محترمو علماء او مشایخو د دې امت کم پښواغان چې دي او ستر شخصیت دي دا غي باره کې دا مجالس شروع دي چې دا غي سیرت په ذکر کیږي دا غي د جملې نه یو جلیل القدر صحابي چې طلحه بن عبید الله ده فعشره مبشرین بالجنه کې هم ده او نور ډیر زیات فضایل لري نو که دې باندې کم شیخ داسې مختصره رڼا واچوي موږ ټول به ترې مستفید شو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ثم أما بعد دا طول مشايخ بإجازة بانده دا نبي كريم صلى الله عليه وسلم صحابة كرام طول جلالة قدره طول محترم صحابة كرام عدوله دا نبي كريم صلى الله عليه وسلم بأحاديثه كده غي عدالات ثابت دي همدارنگا قرآن كريم که دا غوی عدالت ثابت دی الله رب العالمین دا غټول ناراضی دی خو بیا په هغو کې صحابه کرامو کې درجې وي څوک ډېر معتبر او څوک ډېر اوچته مرتبه لره چا د هغوی نه لږه کمه نو هغه چې عشره مبشرین بالجنه و هغه چې الله رب العالمین ورته په دنیا کې د جنت زیری ورکړی و یو پکې طلحه بن عبیدالله هم و دا د هغه صحابه کرامو نه و چې اولنی اسلام راوړی حتی تر دې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به ویل طلحه او زبیر رضی الله عنه دا به زما ګاونډیانې په جنت کې او دې صحابي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په ټولو غزاګانو کې شرکت کړی ما عدا د بدر د غزا نه چې د بدر غزا په وخت کې دا تاجر صحابي و په تجارت کې چیرته مصروف و نو هغه کې شرکت ونه کړی شو خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورله هغه د ما کوم غنیمتونه چې نیولې په هغه کې ورله برخه وکړه د دې وجه نه چې هغه په دې باندې خفه و چې زه ولې د رسول الله سلم د دې غزا نه زه لرې پاتې شوی یم او نومه په دې وخت کې نو هغه خفګان په دې دلالت کوي چې زړه یې و د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره خو د لرېوالي د وجه نه یې نشو کولی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته بیا هغه کوم عیسه چې وه په غنیمت کې هغه یې ورته ورکړه د دې ډېر زیات مواقف دي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره زه به یو موقف ذکر کوم او که بیا وخت وخی بل یو هم به ذکر کوم خو یو مهم موقف یې هغه د احد په جنګ کې و کله چې د احد په جنګ کې صحابه کرام غالبه شو او مشرکین وتښتېدل نو په دې وخت کې مشهوره قضیه واقعه ده او مشهوره قصه ده چې کله د جبل رماد نه نور صحابه کرام راکوز شو او خالد بن ولید په هغه وخت کې د مشرکینو په صف کې و هغه راغې والته مسلمانان چې کوم پاتې په جبل رماد باندې هغه شهیدان کړل او بیرته مسلمانان باندې حمله وکړه چې کله راغې نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دلته ولاړو او د 200 مشرکینو ته متوجه او نور صحابه کرام چې هغه په غنیمتونو کې مصروف و او د مشرکینو اراده دا و چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم قتل کړي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې د خپل صحابه کرام ډېر زیات ګرانو او په دې پوهېدو چې مشرکین ما پسې راځي که چېرته آواز کوي نو خلک یې ځای معلومه راځي ورپسې که آواز نه کوي نو بیا صحابه کرام نور مړه کیږي نو دې وجه نبی کریم صلی الله علیه وسلم غږ وکړ صحابه کرامو ته چې متوجه شي چې مشرکین بیرته راغلل راباندې نو هماغه و چې مشرکینو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه ځای معلوم کړو په نبی صلی الله علیه وسلم پسې راغلل په هغه باندې حمله کوله په دې وخت کې نور صحابه کرام د نبی صلی الله علیه وسلم نه لږ لرې و یولس انصار صحابه کرام او یو طلحه بن عبد الله چې دا مهاجر و دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره نږدې و او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دفاع یې شروع کړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویل چې د قوم ته به څوک ورپاڅېږي چې دې مقابله وکړي او الله رب العالمین به هغه ته جنت ورکړي